السلام علیکم کتونکو سید خان روغانی ما کتونکو دا وخت تاسو مسافر ٹی وی ګورئ کتونکو دا وخت زما سره مفتی سردار علی سی موجود دی دا تاسو به ډیر ښه پیژنئ ولې که نور دغه یو ټکی خو د دې ډیر زیات مشهور دی چې توجه هغه ځغ راغلی دی زمونږ دغه علاقې ته دلته یو مدرسه ده او هغې یو پروګرام دی هغه ته راغلی دی خو شارټ کټ لږ انټرویو ور سره زه کوم له ټول نه مخکې مفتی صاحب زمونږ علاقو ته په راتللو او د هغه لرې جګونه دي دلته په دغه خراب روډونو په دومره تکلیف کولو تاسو ډېره شکریا ادا کوم مفتی صاحب دا راته ووایه چې زموږ د چینل چې کوم دی دا ډېر زیات مسافر ګوري د هغوی دپاره ته د خپل طرف یا دلته چې د هغوی کوم وارثان دي هغوی ته څه میسج ورکړي نو ډېر بخیر مننه جزاکم الله کوم زموږ مسلمانان وروڼه چې اطراف عالم اکناف عالم د دنیا په مختلف ملکونو کې مسافر دي او ستاسو د دې چینل مسافر ټی وی په ذریعه سره مسافرو ته او د مسافرو فیملی خاندان رشتهدارانو ته دا پیغام ورکول غواړم چې دا کم کسان مسافر دي په بهر ملکونو کې دا د مستۍ د وجې نه دي مسافر دا ټول مسافر د مجبورۍ د وجې مسافر دي نو کم چې د کلي خلک دي مسافرو سره رابطه کوي مهرباني دا وکړئ د مسافرو نه مطالبات مه کوئ چې ماله سپری راولېږه یا ماله شیمپو راولېږه یا ماله موبایل راولېږه ولې دلته په پاکستان کې استا په دې دل کې قیامت دی دلته د واړې په دې بازار کې چې دا ته څه غواړې دا دلته نشته په هر حال مسافرو دعاګانې قبلېږي مسافر د خپل وروڼو خویندو ته کور اهل او عیال فیملی ته دعاګانې کوي حدیث کې څنګه ذکر راځي خاتم الانبیا فرمایي د دریو کسانو دعا نه رد کېږي په هغې کې د مسافر دعا دا نه رد کېږي دعاګانو اهتمام کوي بای مسافر له پکار دی چې د مونږ اهتمام کوي او په دیرو کې د موبایل غلط استعمال نه کوي او بل د دیرو مرګ په دیره کې چې تا سره کوم مرګري دي په روزګار کې هغې سره مینه محبت سره وخت تیرول او یو بل که تیزه خبره راشي یو بل ته درګذر او معافي کول ځکه چې د دنیا زندګي هم د مسافرۍ ده حدیث کې هم راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا دنیا داسې ده چې مسافرخانه ده د مسافر په شان تاسو وخت تیر کړئ په دې دنیا کې مسافر چې تاسو یو ځای ته لاړ شئ همیشه د پاره نه څه عرصې د پاره وي زما دا پیغام دی چې مسافر دی د خپل د اولاد بچي دلته پرېږدي دا څوک نه پرېږدي د مور پلار صحبت د مور پلار سره ناسته او د مور د لاس د سهار هغه پراټې او د مور د لاس هغه د تنور روټۍ دا په مسافرۍ کې نشته وي حقیقت دی د اختر په ورځ باندې چې مسافر خپلې دیرو کې نو دلته د مور د لاس پراټې پر یادېږي او دلته د خوشحالۍ دا مبارکۍ درس راځي او دا مسافر ډیر په تکلیف سره د اختر ورځ تېروي ډیر په تکلیف سره تېروي نو مسافرو د الله رب کریم دی چې څومره مسلمانان مسافر دي اعلی کلمة الله دپاره مسافر مدرسو کې مسافر دعوت او تبلیغ دپاره مسافر رزق حلال دپاره په مختلف ملکونو کې مسافر الله تعالی د ټولو مسلمانانو مسافرو حامی ناصر او مددگار شي او ستاسو مسافر ټی وی چې د مظلوم اواز پورته کوي او د مظلوم پیغام د دنیا ګوټ ته رسیږي او د خیر دپاره ستاسو د چینل دپاره نیکی هیلی احترامات مننه تشکر جزاکم الله مفتی صاحب اخري کې دغه یو پوښتنه کوم چې نن سبا زمونږ پښتانه چې کوم ینګ کول دی ډېر زیات غلط طرف ته روان دی څوک د ټیک ټاک په لارو څوک پسې د سوشل میډیا په لارو یا څوک چا پسې وروسته سوشل میډیا باندې هم ډېرې زیاتې خبرې کوي زما په خیال کې تاسو دغه ته یو پیغام پرېږدئ نو کېدای شي ستاسو دا خبره به هغوی ونه غورځي کوم نوجوانان چې ټیک ټاک یا وینز سره د هغې تعلق دی د هغې خدمت کې دا گزارش دی چې د چا مزاق اوړاو نه کوو حدیث کې د دې نه منع راغلې ده او که په هغې کې چاته یو میسج ورکول مقصود دي نو هغې مناسبت سره پکې څه ناڅه گنجایش وي داسې ټیک ټاک چې هغې سره کثرت کې میوزیک وي او د خلکو ذهن هغه میوزیک طرف ته لاړ شي ما نه د ارطغرل دې سیریل باره کې چاته پوښت وکړئ دې باره کې تاسو څه وایئ ما د تاریخ په اعتبار سره ارطغرل صحیح دی دا د یو غازي یو داستان یو تاریخ دی لیکن د هغه په بیک ګراوند کې چې کوم میوزیک دی اسلام د دې میوزیک اجازه نه ورکوي نمبر دو د غازي ارطغرل د نکاح نه مخکې یو پردی زنانه سره د عشق او د محبت منظر یې ذکر کړی اسلام د دې اجازه نه ورکوي دا د یو غازي په جامه باندې داغ لګول دي دغه مناسبت سره که موږ قرآن او حدیث مطالعه کړو او د هغې په مطالعې سره زموږ دینی مذهبي او انقلابي جذبه جوړه شي دا بهتر وي دغه نوجوانان ته زما درخواست دا دی
که د عبرت او د چاته تعلیم په طور باندې او د نصیحت په طور داسې یو ترتیب وشي چې خلک د هغې نه پند او نصیحت حاصل کړي دا به مناسب وي. د هغې نه علاوه دا ډېرې زیاتې بېجان نخرې پیخرې کول نو دا به مناسب نه وي. الله دې ټولو ته هدایت وکړي. او کتونکو دا و د مفتي سردار علي صاحب خبرې تاسو واورئ. دغه زموږ علاقې ته راغلی بقایي چې کوم دغه پروګرام چې موږ ریکارډ کړ دغه صرف د مسافرو دپاره او دغه زموږ د نوي نسل دپاره دغه یو مسج و. بقایي چې په مدرسه کې کوم پروګرام دي هلته بیان هم کوي هغې دپاره ډېر خلک راغلي دي. هغه هم تاسو دغه مسافر ټي وي نه او دیر ټي وي نه برای راست کورئ. نو موږ لې راکړئ اجازت د الله په مخکې.